که څه هم د افغانستان په اړه راتلونکی میلادي کال په وارسا کې جوړېدونکې غونډې ته شاوخوا 9 میاشتې پاتې دي، خو یادې غونډې ته په کابل کې چمتووالی روان دی. د افغانستان د دفاع سرپرست وزیر محمد معصوم ستانکزي د دوشنبې په ورځ وارسا غونډې ته د چمتووالي د غونډې په څنډه کې خبریالانو ته وویل چې نړیوال باید له 2014 میلادي کال وروسته له افغانستان سره خپلو پوځي مرستو ته نیټه ونه ټاکي. ښاغلی ستانکزی وایي چې نړیوال باید د افغانستان شرایطو او وضعیت ته په کتو خپلو مرستو ته ادامه ورکړي. افغانستان د امنیتي فوځونو نه د دوی د کمک او حمایت دا باید انعطاف پذیري په دې کې ولري چې داسې نه وي چې یو خبر د هر شي لپاره یو تاریخ تعیین کړي او بیا د هغه تاریخونو په هغه کې چې د اوضاع او شرایطو سره سم باید د دواړو خواوو روابط تنظیم شي. هغه زیاته کړه نړیوال باید افغان ځواکونه په نړیوالو معیارونو سره سم تجهیز کړي، په ځانګړې توګه د هوایي ځواکونو په برخه کې خپلې مرستې زیاتې کړي. د 2014 میلادي کال په جولای میاشت کې د پولند په مرکز وارسا کې نړیوال مرسته کوونکي هیوادونه له افغانستان سره خپلې مرستې تازه کوي. د افغانستان سرپرست دفاع وزیر وایي چې افغان امنیتي ځواکونه د دې وړتیا لري چې له خپلې خاورې دفاع وکړي، خو د نړیوالې ټولنې دوامدارو مرستو ته اړتیا لیدل کیږي. په کابل کې د کاناډا سفیر میرمن دی بورالیون چې د وارسا لپاره د چمتووالي په غونډه کې د نړیوالو په استازیتوب خبرې کړې، له افغانستان سره په دوامدارو مرستو ټینګار وکړ. هغه وایي راتلونکي 9 میاشتې چې د وارسا غونډې ته پاتې دي ډېرې مهمې دي. په ځانګړې توګه د افغانستان د امنیت راتلونکي ته موږ ټول باید په ګډه کار وکړو چې د وارسا له غونډې مخکې ډېر پرمختګ وکړو. دا کار د دې غونډې د ټولو ګډونوالو او د کورنیو چارو او دفاع وزارتونو بشپړ تعهد غواړي. موږ هم قدم په قدم تاسو سره کار کوو. دا په داسې حال کې ده چې دا مهال د افغان امنیتي ځواکونو شمېر نږدې 3.5 لکو ته رسیږي چې د نړیوالې ټولنې لخوا تمویل او تجهیز کیږي.